سلامونه ستړي مشه له شمشاد نه د دوو بجو ساته خبرې ټولګې ته خراغلاس نن سه شنبه د غبرګول یا جوزا لومړی او د مې یوویشتمه نېټه د په پیل کې هم پام کړئ د مهم خبرنو سر ټکو ته د اسلامي امارت رسمیت پیژندنه یې غوښتې دوحه کې د اسلامي امارت سفیر د نړیوال امنیت فورم په غونډه کې ګډون کړی د نوملیکنې لړۍ به لس ورځې وروسته پیل کړي ایران د نوي ولسمشر ګمارلو لپاره ټاکنې کوي مسافرو ته به د تګ پر مهال اسانتیاوې زیاتې شي له درې کلن ځنډ وروسته ترکیش هوایي شرکت کابل ته الوتنې پیل کړي او د جرمونو نړیوالې محکمې د اسرائیلو د لومړي وزیر او دفاع وزیر په ګډون د حماس د درېو مشرانو د نیونې غوښتنه کړې خراغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم دوحه کې د اسلامي امارت سفیر د نړیوال امنیت فورم په غونډه کې ګډون کړی په دوحه کې افغان سفارت پر ایکس پاڼه لیکلي چې د سفارت چار سنبالې محمد نعیم وردګ د قطر د بهرنیو چارو وزارت په رسمي بلنه د نړیوال امنیت فورم په څلور دېرشمه غونډه کې ګډون کړی دی د ایکس په دې بیان کې راغلی دي چې افغان سفیر له دې غونډې وروسته رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې افغانستان د ستراتیژیک جغرافیې موقعیت په لرلو سره په سیمه ییزه او نړیواله کچه د امنیت په برخه کې مهم رول لري نوموړي دغه راز له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د افغانستان عیني واقعیتونه په درک کولو سره باید اسلامي امارت په رسمیت وپیژني یاده غونډه د قطر د لوړ پوړو مسؤلینو په ګډون د بهرنیو هیوادونو او ټولنو سفیرانو استازو او نړیوالو امنیتي شرکتونو په ګډون جوړه شوې وه ایران د نوي ولسمشر ګمارلو لپاره ټاکنې کوي د دې هېواد رسنیو راپور ورکړی چې د نوي ولسمشر ګمارلو لپاره ټاکنې په د روان لمریز کال د چنګاښ میاشتې پر اتمه ترسره شي راپورونه وایي چې د ولسمشریزو ټول ټاکنو لپاره دغه موده د واک مشرانو له لورې ټاکل شوې ده د ایراني رسنیو په راپورونو کې راغلي دي چې په دې هېواد کې به د ولسمشریزو ټاکنو لپاره نوملیکنې بهیر د غبرګولې له لسمې پیل او تر څوارلسمې نېټې پورې به دوام وکړي ایران د نوي ولسمشر ټاکلو لپاره د ټاکنو دا نېټه داسې مهال څرګندوي چې وړمه ورځ د دې هېواد ولسمشر ابراهیم رئیسي او د بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان او مل پلاوي الوتکه د دې هېواد په لویدیځ کې نسکوره شوه چې له امله یې د یاد هېواد ولسمشر او بهرنیو چارو وزیر په ګډون اتو تنو خپل ژوند له لاسه ورکړ له درې کلن ځنډ وروسته ترکیش هوایي شرکت کابل ته خپلې الوتنې پیل کړې ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت وایي له کابو درې کلن ځنډ وروسته نن سه شنبه د ترکیش نړیوال هوایي شرکت الوتکه له استانبول څخه کابل ته خپله لومړنۍ الوتنه ترسره کړه د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت ویان امام الدین احمدی د معلوماتو پر بنسټ اوس مهال په هرو څلیرویشتو ساعتونو کې د هېواد له هوایي ډګرونو له شلو تر دېرشو نړیوالې الوتنې کېږي د یادونې وړ ده چې په افغانستان کې د اسلامي امارت بیا واکمنېدو وروسته هغه بهرني هوایي شرکتونه چې افغانستان ته یې الوتنې درلودلې خپلې چارې وځنډولې بهرنیو چارو سرپرست وزیر افغانستان لپاره د ایران هېواد ځانګړي استازي سره کتلي دي بهرنیو چارو وزارت په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې په دې لیدنه کې سرپرست وزیر امیر خان متقی چورلکې د لویدو پیښه کې د ایران ولسمشر سید ابراهیم رئیسی د بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان او مل پلاوي د مړینې په مناسبت د امارات او ولس د خواخوږۍ او ډاډګرنې پیغام څرګند کړی په خبر پاڼه کې راغلی چې امیر خان متقی د غراز د سیمه ایزو همکاریو په پراختیا کې او په ځانګړې توګه له افغانستان سره د مړه شوي ولسمشر او بهرنیو چارو وزیر ونډه ارزښتناکه بللې ده د غراز په ناسته کې افغانستان لپاره د ایران هېواد ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي د افغانستان حکومت د تسلیت او ډاډګیرنې مننه کړې ده قومي زیاته کړې ده چې افغان لوري ته به د جنازې او تدفین د مراسمو په اړه د ایران له وروستۍ پریکړو خبر ورکړي سمته ملرو له دمې ورسته د خبرونو دوام ستړي مشي خبرونو دوام ته خرغلی
زابل کې لسګونه مدرسو او ښوونځیو ته ودانۍ جوړیږي. ځایي چارواکي وایي چې نوي تعلیمي کال له پیل سره به یې داسې پلان هم ترتیب کړی دی چې په اساس به یې لسګونه ښوونځیو ته معیاري ودانۍ جوړې شي. هم خلک د حکومت له دې اقدام هرکلی کوي او وایي چې له دې سره به یې ماشومان او تنکي ځوانان وکړی شي چې ښوونځیو او مدرسو کې معیاري زده کړو ته لار پیدا کړي. د هیواد د نورو سړو ولایتونو په څیر سویلي زابل کې هم نوی تعلیمي کال پیل دی. د یاد تعلیمي کال د پیلېدو سره سم د زابل د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې د مرکز کلات ښار په ګډون په ټولو ولسوالیو کې 8 ښوونځیو او 13 دیني مدارسو ته د پوهنې وزارت او همغږو مرستندویو بنسټونو لخوا د نوو ودانیو جوړېدل په پام کې نیول سوي دي. دوی زیاتوي چې د دغه ودانیو رغنیزې چارې به د نوي تعلیمي کال تر پایه بشپړې سي. موږ د زابل ولایت په ټولو ولسوالیو مرکز کلات کې معرف وزارت هم په پلان کې د ښوونځیو لپاره تعمیرونه او مدارسو لپاره تعمیرونه همدارکم موسساتو ته همکار موسساتو موږ 13 د مدارسو لپاره تعمیرونه په پلان کې نیولي دي او 8 د ښوونځیو لپاره تعمیرونه جوړول. نو وزارت راسره وعده کړې ده انشاءالله دا به موږ د کال تر پایه پورې ورته مهال د زابل ولایت د یو شمېر ولسوالۍ اوسېدونکي هم د اسلامي امارت له یاد اقدام څخه خوښ دي. دوی وایي که چیرې د زابل په لیرو پرتو سیمو او ولسوالیو کې د مدارسو او ښوونځیو نوې ودانۍ تاسیس او ښوونکي په دندو ورته وګمارل سي، په دې سره به یو لوی شمېر له زده کړو بې برخې ماشومان او ځوانان دیني او عصري زده کړو ته لار پیدا کړي. موږ تعلیم بخښته اړتیا لرو. موږ باید تعلیم ترتیب راته برابر سي. موږ باید د دې ته خو بیخي ډېر خوشحاله یو. زموږ د کور په څنګ کې تعمیر جوړ شي او بیا زموږ بچیان روان وي او دلته درس کې تشریح کېږي، مثال درس ورته وایي یا مکتب ورته ویل کېږي. دې ته خو موږ بیخي ډېر خوشحاله یو. موږ اسلامي عمارت څخه غواړو چې موږ ته مکتبونه جوړ کړي او دغه موږ ماشومان خو پخوا ته شنه اسمان لاندې ناست ولو اوس زده کړې کولې. زابل کې د تعلیمي ودې لپاره په لویه کچه یاد اقدام داسې مهال کېږي چې د دې ولایت تر څنګ د هیواد په نورو لیرو پرتو سیمو او ولسوالیو کې هم ګڼ شمېر ماشومان او ځوانان د ښوونځیو نشتون له امله له زده کړو بې برخې پاتې دي. ملګري ملتونه د ناچاو د توکو لمنځه وړلو لپاره اقدامات زیاتوي. د سولې په برخه کې د ملګرو ملتونو سرمنشي مرستیال په خپره کړې ویډیو کې ویلي دي چې افغانستان کې د ناچاو د توکو لمنځه وړلو لپاره یو شمېر کسان یې روزلی دي چې په یاده برخه کې په ګټه ورته تمام شي. ژان پیر لاکروکس په ویډیو کې څرګنده کړې ده چې افغانستان کې لا هم د لسیزو جګړو له امله تر 100,000 ټنه ناچاو د مهمات پاتې دي. دا به داسې حال کې ده چې تیر کال په هیواد کې د ناچاو د توکو د چاودېدلو له امله سلګونه کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی چې زیاته برخه یې ماشومان دي. بهرنی خبرونه ته زموږ همکار وړاندې کوي. د جرمنو نړیوالې محکمې د اسرائیلو د لومړي وزیر او دفاع وزیر په ګډون د حماس د درې مشرانو د نیونې غوښتنه کړې ده. هاګ یا د جرمنو نړیوالې محکمې رئیس کریم خان ویلي د اسرائیلو لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو او د دفاع وزیر یوف ګالنت او همداراز د حماس ډلې درې مشران یحیا سنوار، محمد زیف او اسماعیل هونیه دې په غزې کې د کړیو جنایتونو له امله ونیول شي. له دې سره د امریکا ولسمشر جو بایډن چې د یادې محکمې د څرګندونو مخالفت او د اسرائیلو په ملاتړ یې ټینګار کړی ویلي په غزې کې پر اسرائیلي ځواکونو د نسل وژنې تورونه بیا بنسټ دي. په ورته مهال اسرائیلي چارواکو او د حماس ډلې د جرمنو د محکمې څرګندونې غندلي او هغه یې پروپاګند بللی. د دې تر څنګ اسرائیلي ځواکونو د غزې په شمالي برخه هوایي بریدونه کړي چې 13 کسان یې وژلي او یو شمېر نور یې ټپیان کړي دي. بلخوا ملګرو ملتونو ویلي د دوه اونۍ راهیسې د غزې له شمالي او سویلي برخو شاوخوا 40% وګړي بې ځایه کېدو ته اړ شوي. د راپورونو له مخې نږدې 8 میاشتو راهیسې اسرائیلي ځواکونو د غزې 15,562 کسان وژلي او نږدې 80,000 نور یې ټپیان کړي دي چې 80% ښځې او ماشومان دي. پر اوکراین د روسیې په تازه بریدونو کې له 10 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. د اوکراین چارواکو ویلي روسي ځواکونو د اوکراین د خارکیف ښار په یو شمېر سیمو د بي پیلوټ الوتکو او توغندیو بریدونه کړي چې 6 کسان یې وژلي او 28 نور یې ټپیان کړي دي.
چارواکو زیاته کړي په خارکیف کې د دونچانسک ښارګوټي 80% برخه لا په واک ده. بلخو امریکایي امنیتي چارواکو چې د اوکراین پر ملاتړ ټینګار کړی، له خپل متحدینو غوښتي چې د اوکراین پوځي ملاتړ ته خپلې مرستې زیاتې کړي. او روسای خبر دا چې د امریکا له پخواني ولسمشر څخه یې خپل وکیل د لسګونو زرو ډالرو غلا کړې ده. د دې هېواد د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ یو وکیل مایکل کوهن محکمې ته منلې چې د ټرمپ له شرکت څخه یې د لسګونو زرو ډالرو غلا کړې ده. کوهن زیاته کړې دغه پیسې د ټرمپ د پټو شویو پیسو څخه د محکمې د پریکړې په وروستۍ ورځ اغلا کړې دي، او همداراز یاده محکمه به راتلونکې اونۍ پر پخواني ولسمشر ټرمپ د لګېدلیو تورونو وروستۍ پریکړه صادره کړي. خبرنامه همدومره ولملتیا مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.